Recording. بسم الله الرحمن الرحيم نننه ټاپک زموږ د کم ده زموږ د کم انلاین کلاس ده نن نو تاسو په شوې چې برانډ څنګه هند کیږي ډیسټریبیوټر څنګه هند کیږي او هول سیلر او هغه لبا تاسو ځان لا جدا جدا شیټ رخ کړی دا غوې کا ډیټا به تاسو راخستی دس می هغه به تاسو په یو شیټ کې هغه پټ کړی دا هغه نه به تاسو راغنه یو یو راوچته وای واپس دا هغه لینک باندې دا غوې هغه ویب سایټ ته کوم دی هغه تاسو ځای نن نه ټاپک زمونږ ته کوم دی خاص کر په دې چې څنګه به مونږ یو ډیسټریبیوټر سره یا برانډ سره یا هول سیلر سره کانټیکټ کو مثال په تور او هغه زمونږ نه سره ډیټا غواړي چې هغه زمونږ سره یې چې هغه ډیټا په هغه کې مونږ پټ کو او مونږ ته هغه مخې ته اجازه راکړي ٹھیک شو نو دا زمونږ سره مختلف ڈسٹریبیوٹران دی برینڈز دی زو بکی سیمپل دا مونږ په مختلف طریقو کو چې کوم ځای کې کوم ډیټا پټ کیږي نور فلو یې ورا چې کوم ډیټا تاسو نه غواړي اکه ډیټا وستا سره موجود دی هغه ډیټا پرې کې تاسو پټ کوی ها ما سیمپل دا ریګو ٹریڈنگ کولاو کو دا یو هول سیل ڈسٹریبیوٹر دی د برانډز د ډیسټریبیوټر د هول سیلر د دوی د ټولو د کانټیکټ طریقې یوې خو صرف هغه شیټ جدا جدا دی پسو کې سغواړي پسو کې سغواړي لکه کانټیکټ اس اوزری د دوی سره دلته لري اوس تاسو دې ته ګورئ چې پدې کې سغواړي یور نیم ایمیل سبجیکټ او میسج پدې ډومبي کې بتاسو لیکه نوم ٹھیک شو ستاسو د ال ال سی په کوم نومي ا کنم بتا سو لیکه ٹھیک شو دلته بس تاسو بیا میلی چې کوم تاسو پروفیشنل میلی ها اغه میل نه چې تاسو کوم رخ کړی دور جی جی اواز راځي سو کې اواز راځي ٹھیک شو ستاسو هغه میلی کوم چې پروفیشنل میلی هغه میل نه چې مثال په تور تاسو کوم جی میلی یا یاهو میلی یا بل مختلف قسم میلی نه پدې کې به تاسو دلته پروفیشنل میل پټ کوی او دلته به تاسو سبجیکټ لیکای لکه تاسو مثال په تور لیکین ته دلته و لیکي چې ریکوست پر هول سیل اکاونټ یا مثال په تور چې سستا کاری د هغه مطابق پر دلته سبجیکټ لیکي او میسج تاسو سره کوم ټیمپلیټ کې مونږ تیار درکړی لا تر ځان نو ته لیکلی شئ نو دلته به دې ته میسج ولیکي او ردې ځای نه به سبمیټ فارم کې ٹھیک شو نو راځو دا په دې کې لیکو کسان ټول پروش زمونږه څه دا مين یاره څه چل کې پته نه لګي راغه ته باندې سیګنل مسلې چرته ها اوس پدې کې زمون نړومبه نوم غواړي نوم لزا جو دا ورکو مثال په تور په دې باندې موږ مخ ته نه ځو ټیک شو دغه نوم ما ورکو او دلته زمانہ دی بیا بل څه شي غواړي ایمیل نو ما سیمپل دې دا میل را واغستو کنټرول سی و تاسو وای رائټ او دلته به کنټرول وی کنه دا به پیس شي سبجیکٹ کم زما دین دی ته بس صرف لیکما سیمپل ریکویسٹ فار ہول سیل سوری یار اکاؤنٹ ٹھیک شو صبر ته زوري کم چې سم مخ ته زما کاری تیسه زغواړم اغه یو سیمپل غونتی او سبجیکټ ټو لیکي چې زما سبجیکټ دا دی دلته بزدا فوټ کوم کې ریکوست پر هول سیل اکاونټ چې زستا سره د هول سیل اکاونټ اوپن کول غواړم پوه شو ها بیا بزا سیمپل زما سره یو ټیمپلیټي زبدار دې زنه کاپی کم او زبد دې ټینک یو فور اچستا د ار ټیمپلیټ مختلف دي دا بزر دې زنه کاپی کم ٹھیک شو او دلته به دا زه پیسټ کوم ٹھیک شو اګه ټمپلیټ مارا واغسو کم چې زما سره یې هغه ما دلته کاپی کو او زه به سیمپل دا ووم سبمیټ فارم
دا بزوما دا پاوم بدته لاړ شي ٹھیک شو صحیح دقه طریقه را وس تسو سره چې پاوم نه هغه تا ته وچړم به مثال په تور زمو سره ځان رجسٹر کا دا هغه د پاره ته زبل کو لاوما لکه دا بارګین هول سیل په دې ټولو کې الریډي اکاونټ شته خو زه بیرته صرف پریکټس کوم دا سائن کول غواړي په دې کې د دې ایل سی الریډي اکاونټ شته ها نو زه تاسو به صرف په کوم چې تاسو په لومبای پیرا دل راشه بارګین هول سیل دی دا بارګین هول سیل ډیپارټمنټ والا دا یو خو سپلایر ډیسټریبیوټر دی نو زه په لومبای په سیشي باندې کلیک کوم په رجسٹر باندې کلیک کوم رائټ دلته اوس دې زمانه وي میل create password confirm password ٹھیک شو بیا دلته دے پس نیم لاسٹ نیم کنٹری کمپنی نیم خ خبر دار چتا سڑم بے پوٹنگ نہ کوی دا ار سڑم بے تاستا پڑھاو کیسن کی منگا سکول کی پیپر ی منگا پیپر را کی نو منگا پیپر ڑم بے انٹرنیٹ نیٹ ورک مکمل تبارے مراد سے پلا نیٹ ورک خراب دی ٹھیک شو نا اگا منگا ڑم بے اگا ار سو گورو کنا بیا ر دسی خونا چ بس لا پیپر ہو گتری نا کلاس کلاس لگیا شو بنا خبر دار چ داتا سڑم بے ٹول او گورا چ پدی کے سس واڑی سا سونا کمپنی نیم شپنگ ایڈریس نو سٹی شو ٹھیک شو دا ار سس تا سونا واڑی نو دا ار سس بتا سو فوٹ کے او بیا ب پنیک سٹیپ بانی مخیتا لاڑ شے وس پدی کی زمانہ واڑی میلو نو سوری مارا واغس سمپل میلو پاسورڈ بزا اسی وار کم مثال بتا اور خدا بزو انٹر کوم نہ ٹھیک شو زکہ چہ ال تم اصل کی بیا ٹھیک شو تل تے بتا اس مثال اور پاسورڈ جانا کریٹ کیں رائٹ یا پاس نیم نے کم مثال بتا اور دا ڈیٹا انٹری زما کیتا بغیر اسی چل نے سو پک خر ڈی یار ڈسٹربنس ہو جاتے ہیں یار دا مہربانی ہو کہ دا مائک خپل ٹول بند ساتھ ہے مائک بندو ساتھ ہے چیک سٹ ایم سوال کوئی بھی کھلا ساتھ ہے مائک بند کر چیک کم کس آواز نہ زیو کس مثال بطور آواز دا کھو ہے کمپنی نیم بزرا والما دا کمپنی نیم شو ہا گروپ فاسٹ ایل ایل سی دا ایل ایل سی اگر مکمل دا دے ہاں گروپ فاسٹ ستار ایل ایل سی سنومی دا رستار کپنے نوم دے ٹھیک شو دا گروپ فاسٹ کم دے 10 تارہ آوا 10 تارہ اپنے نوم دے صحیح ٹھیک شو دا ایل ایل سی تے توئی دے ایل ایل سی دا نوم دے ٹھیک شو ٹھیک ہاں سٹریٹ نمبر دا ما کاپی کو ایڈریس تے کم دے او دل تا دا ما پٹ کو ٹھیک شو ٹھیک سٹی تے کم دے دا سٹی دا غلط را دا زبرم نوم زمانی ریگی گران نوم ولا یا خیر دی غلط دا شو دا دا غلط دارا سٹی پنچنگ دے کے شو دے رو دا ما کاپی کو صحیح شو او دل تما دا سٹی پیسٹ پلا سٹیٹ ٹک ہم دے دا فلوریڈا را نو سمپل زر ترالا ما دا سٹیٹ ما کاپی کو گورا تاسو ته زکه دا کار غنخ کاری چې تاسو سره اوس ډیټا نشته چې تاسو سره کله ډیټا رااله نو دا برته بیا بیا غبون ته کار ټیک شو نو سیمپل دا ډیر سیمپل دی ډیر زیات پدې کې څنګه غنسه نشته دا ما دې ځنه کاپی کو تاسو په انګلیش کوی غدا مخ ته څو اړي بس غوته دغه کوي بیا ر دې د ال سو خپل دغه مثال بدا نمبر دې ځنه به ختم کم دلته به زو په نمبر یو ایس ای دې کم نمبر شو نو دغه بازار عالم نمبر بازار دوی سره الریډي د پکس نمبر او فون نمبر دا ما کاپی کو او بهر سره جی دا ډیلیوري ټایپ سره کنن د دې سم مطلب ته ها دا خو دوی د ډیلیوري ټایپس دي کنه لکه ریزیډنشل او کمرشل مطلب کمرشل خو ته په جره بزنس بارا کې دي کوم یو ریزیډنشل مثال په تور د هوم یا پرایویټ دغه دي کوم تر ریزیډنشل وي کنه ہاں دا سیل فون خدا گیا شردا پک شو پک سم پدی کشتا
سيف شو دا والا بيكس سيف شو سيلفون كورا سلام بريجي دا سليك تيك شو پرائمری ویئر ہاؤس دا ارس جتا لمخلا دا ڈیٹا اگر غکین دا ڈیٹا بدلتا پروٹ کے بزنس ٹائپ تستا کم دے مثال پتہ ورت سن ہول سیلر شویلا لا ریٹیلر شوی او دا دی کم دے ربے دا پیمنٹ اگر میتھڈ دی کم دے اگر بر دی زنه چستا سر مثال پتہ ور وائرلیس او دا بل ماسٹر کارڈ دا بت سلیک کے او دا ٹیکس اگر اگو اگر سٹیٹس دی کم دے ستا سر جی کم دا ٹیکس اگر کاغذونی اغو غ ټیکس د کم دین اغه بس تاسو سره اغه کم ټایپ ور دي زنه سیمپل بتاسو په نیکست سٹیپ باندې مخه ته لاړ شي ٹھیک شو مین خبره دار چې زمو سره وز ډیټا نشي تاسو سره ډیټا یو پیر رالو دا کار ګران نه دی ها وز بل دا ما کم یو کولاو کو هول سیل ډپارټمنټ مې کولاو کو ها دا بل شو په دې کې سیمپل تراله رجسٹر لا رجسٹر دا دی وو دی ته ګورې اک کمپنی نیم دی په دې کې لکه مطلب دغه نشته کانټیکټ پم په دې کې نشته فرست نیم لاست نیم اک شیر ایڈریس شو ٹھیک شو ایڈریس ٹو شو سٹی شو سٹیټ شو فلوریڈا او زیپ کوډ شو پروینس شو کنټری شو ټلیفون نمبر شو پیک شو سناشنا پکې سشیشتا ریسیل نمبر تی کم دے هغه بل ورک ریسیل نمبر تی کم دے هغه بدل تو ورک هغه ال ال سی سره بیا ای ٹھیک شو دا ایمیل یوزر نیم شو او ریپیټ شو دا بیا د پاسورډ شو د بزنس ټیپ پل وسلیک کړ دی زنه مثال په تور چې تاسو کې هول سیلری سکه مثال په تور او ردی زنه سیمپل کریئیټ اکاونټ سګران پکې سشتا سیمپل ها دا شو لیډ ډیسټریبیوټر login company contact us ٹھیک ہے بھائی پکی جانتا تاسو ته په کومه سیوا ښکاری ده چې تاسو نظر په ارته راځي ها کانټیکټ اس زده ټلیفون باندې او ال پروډکټ برند کانټیکټ دا لاندې کانټیکټ لاندې ده د فون نمبر سره ها دا دی راغی ټیک شو پس نیم لاس نیم کمپنی فون نمبر ایمیل او غا میسج د ته پټ کو مثال به تاسو ورسو د ته په ځنو ولې کوم دغه ال سي دا نوم بوله نیم کوم ځکه چې خپل نوم ته نشم لیکلی ګروپ پوسټ ال ال سي په تو لیکم کمپنی نیم بام دغه کوم ځکه چې خپل نوم ته لیکم په د باندې به سبمټ کوم هر د سمست نشه هر د براغو سره الریډي کوونی څنګه یې سبمټ کوم سر براسته مخ سره میسج کړی ها دا کمپنی شو ټیک شو دا فون نمبر شو ٹھیک شو دا میل شو سگران پکې سشتا دا اک میسج دی تاسو کوم ما اوې هغه کوم میسج دی اخر دې زنه ور اونې صحیح شو ټینک یو فور رالو کاپی پیسټ صحیح شو آی ایم ناٹ ریوارڈ او سبمیٹ ٹھیک شو سبمیٹ تک شیر ہے پتہ کیا ہم کتنی شرط اکاؤنی خدا نم ذرا تبادلوں میں اور گا سوری علی بخاری کا علی تیرا مختی کا بہار دوست ہوگا شیور جان لکار گورما ریکویسٹ فیلڈ سیدی پکی سو جب پیل شو سبمیٹ ایم کو تیرے سے شپا کریں ہاں ای میل
phone number name only. لحد درجة ضبط النت بس انهم معنا الهاكر contact accept النت مسلا مرات ايش phone number نمون دا خود تا phone number جا 0333 روا جروا فون نمبر شو بس ون تو خسر صورت نشتا بلی خسر صورت او دائی والا سمپل میلو ٹھیک شو او دائی والا کم چیدے تینکیو نا پاپرا میسیج دے مہار دیگو کو کسی رب دلتے چینج کو I'm not robotic. Robotic. Submit. Submit. Pay. Lazi da. Bala net masla. Bas bala masla. Ho pade data. Data ke radui masla nish. Data radui da kara sahi ra. Sam masla ho pade ki usi. Pade contact. As ke samu sara sara di. Am ag ka data ra di. نو بیا زموږ سره په اخر کې اپشن د څه شری د دې زموږ دی تا دې کوم څه کړه تک بیا اخر حل لې بس په دې بو ته ټلیفون وکې او چې ټلیفون هو ته په دې وګونو دا څه تمره د غنی ځان لو سره انګلیش ویل شي هاي هلو سر وی نیډ ټو افر ود یو هول سیل اکاونټ وی ار ریسرچ اند لایک یور پروډکټ څه وغیرہ وغیرہ بس دا سمپل انګلیش سره وایي اې چرام نشته دې تاسو په انګلیش باندې کویږي صرف پورنس په ځان کې پیدا کړئ ٹھیک شو بل کمی اور زمون سرا اور بګه چرته تشتا تاسو راته یو وای خاله دغه کار اې د نمبر د مثال په تورو او دایني د ان کو د ایمیل له بیا چې لته مونږه میل کو نو دا میل میل دے لگا دے ٹیلیفون نمبر دے سی شو کانٹیکٹ اس باندې ګورو چې زه سره سړی نیمو ایمیل فون نمبر ورک پته ورجو دې سوې ها ما دا نوم نیر نیر کیږي بیا به خپه ګورې صبر ته وې نوکه بوته لیکم او دا ونه میلو ریکویسٹ مینی ریکویسٹ فون نمبر تاسو خره نه خو چې سیر ته لیکلی اکه ډیټا بګه پټ کوي اوري صحیح نه نه صحیح بالکل چې سیر ته لیکلی بس اکه ډیټا پتی ځکه کنټرول سی کنټرول وی سبجیکټ تاسو ته مو سبجیکټ تاسو شیر سر سبجیکټ شیر یو کس پکې راته وای اچھا مستر سره مطلب د خپل سیل اکاونټ رو ریکویسٹ فار ہول سیل اکاؤنٹ ہول سیل یا اوپن ہول سیل یا ہول سیل اکاؤنٹ ٹھیک شو اور اگ کا میسج براوال ہے اکاؤنٹ کا میسج درل ترے دا ہو رہا دے جانا کافی کو رے ہے لونا اور دس گرا لے دے تینک یو پورے نہ یو پورشن تا سونیو تل تا خدا کاپی کو صحیح شو په دې ځای کې کوم نوم دی دا به زه لږ چینج کوم صرف علی به کوم خیر دی دا بل بیمار به تلې رږو
او سندو ٹھیک شو ستا میسج الریڈی دلته سو تھینک یو فار کنیکٹ کنٹیکٹ اس ویل گیٹ ٹو ان ٹچ وی وذ شارٹ ان دا ایمیل بوز دی بلا تبزیما تبن راضی ٹھیک شو ٹھیک اگر با مریانی چ خدا پاک ما کنٹیکٹ نہ رکھڑے دی ہو یار چل صدق طریقے را بدی کی سگران سشتا لکا کم کسانو دا ریکویسٹ کو اخر اخر خپل دغه کولا وکای پل مایکونه کولا وکای اوس ڈاؤٹ ای پکې عمر ناس شل پور بالکل ګورا مین شه دارې دا زمون سره سیمپل ډیټا را بیا د سین نور د دې سره بیا زمون نور سره غواړي کنه نو هغه به زمون سره ریسلر سرٹیفیکیټ کو بیا به دوی ته مونږ پر اخر کې لیک کیږي دلته هی پلیز لیټس اس نو اف یو نیډ ان انفارمیشن فرام اس ویل وی ویل بی هپی ټو پرووایډ یو اس سون اس پوسیبل مطلب کو ته زمون سره ډیټا غواړي هغه مونږ ته پرووایډ کولې شو هغه ته مونږ ال سی کله زمون سره ال سی په بیس باندې کوم ډیټا یا بټول زمون سره ریسلر سرٹیفیکیټ شو هغه ار سی دې زمون سره شی بیا غواړي کنه نو هغه به ته مونږ بیا پورت کو پای دغه کې به ته پورت کو پاغې سو کدل ته بیا راشي ود شي وي دته پوه شو هغه به زمون سره بیا یو بل پورشن دل تراشي او په هغه کې به لیکلي چې تخپلا دا ډیټا دې کم در دلته دا فایل ته راکړ نو فایل غزه ته راشي نو باغی کې مونږ اکا فایل سبمیټ کو کم چې مونږ په پی ڈی ایف فایل کې غاری سي سرٹیفیکیټ یا غاری سي کو ایران بل پر از اوغختو هغه به مونږ سبمیټ کو ٹھیک شو ٹھیک وس زمون سره چې کم فارم ایتاس تماوي دا فارم دی دا کو تاسو لري درکو کنا نو دې ته ګورې په دې کې به صرف دلته چینجینګ یې نور اکا شیر ټیک شو دلته نوم شو دلته راک اپنه نوم شو ټیک شو بری ځای کې صحیح ده دلته بزنس کم دغه په دې کې سیوا سره نشته دلته هغه هغه ټیکس آی ډی دغه ته کې میراغه هغه نمبر دی صحیح ده یا انت ته وي ټیک شو ټیکس آی ډی ته کومي employer identification number ya no agadalta aur adi aga permit kamira aga tax sale aga aga number dalta aur email aur website aur number bas da kapal address utik show da bahut bya submit ko padi ki sagra nisht rocket sense na yaar bilkul simple share hai bilkul simple share hai chekala ta sulam khila data ra la no bya ba ke da yari sastana ta sirf da data de no ta soch da sang chali da bas shi اس گرن پہ کم نشتا بالکل سمپل شیئر ہے ہول سیل بزنس ہے صرف دی پروڈکٹ ریسرچ کی کم دے دی پروڈکٹ بانے انالائسس تخ دی وننگ پروڈکٹ مثال پر تو دغه کار لگران دے نور دی کانٹیکٹ کو ولو دا اسی گپ دے دی ټول نه بهترین شیدار کنا چې څنګه تاسو میل کو صبر بوتو کې 24 گھنٹے پوری 12 گھنٹے سمره بتاسو کې صبر دا خطرناک شیدار ایک ملا وای راک نمبر نه اغه ټول پری پاکستان نه غدی د پری مکملو کال د پار اغه پری ها شپورس خبر 200 کو 1 روپے بدن کټ کې دوی نه ها خو لوکل کال کو تکوین سرمن خو بیا وباسي ٹھیک شو لوکل کال تکوین مسته برته جوړي او دوی تی تکوین استاد سره په پیسو کې هم لګ لګون تی کټینګ یا صداګانی اره دوی سره بس تاسو انګلیش ایکسپیرینس هم کې نه بسړي پورې خان دی او ته په د دې ضرورت ته کوي وته او ټلیفون ته کوي او خو خبر دار زرته او اسانه طریقه هم تاسو بس ټول په ما پورې خان دی ځکه تاسو خو خان دا زمون ته ما خو خبر دار تاسو مرګري مرګري پریکټس دا وکړي یو بل ته ټلیفون کوي کنه نو پلیز دا ما مخکم ویلو یو پیرا خو تاسو دا ما را خبر ایک نور کړی و د یو بل سره لګ ډیر کم تاسو ته خبر دی نو هغه د پښتون لګ وړه انګلیش کې یو بل سره په ټلیفون باندې خبرې خبرې تاسو به دومره ایکسپیرینس ضرور شي کنه دک دک تاسو هغه دغه وسی دومره بورنس بر به پیدا کړی سیمپل سیمپل شی بس یو بل ته ټلیفون کوي لا میسج ای خراب وای بل برتوی چې لکه د غلطی د مثال په توګه ګرامر زما د ټول نګر وړ نه تومره ګډ وړ د چرته وای نه جام هغه کس په پوښ کول شه زما به خبر پوي پوښ صحیح یو سړی پښتو وی ګور ګره قابل یانو ځان لخپل پښتو را بغان وادرونه د پیخوریانو د پریدیانو خو لکه سړی به پوي کنه پښتو ده کنه هغه زموږ په انګلیش پوي ګور چې سنټا سو فلو د انګلیش برابر وای له شیخ علی کنه ایس په ګام نشته خو دې کې چې تاسو هغه ار څنګه وته وای نو هغه ټیک خبره ده خپل پریکټس دا کوي کنه چې لکه یو ول ته دی پون کوي لا ګروپ کې میسج کوي لا انسټیټیوټ کې یو بل سره لګ نو دا خپل دغه لګ بدل کنه تاسو کې بدومره دغه راشي بورډ نس راشي تاسو بیا څه پروا نه ټیک شو صحیح خبره بالکل
اوس نیکسٹ مونږ راځو دا هوښو په دې هوښو شوې کنه چاته به کې سمز دې خیر کو دا غنه شي کوله میسج دلته دې ځای کې وګه نه به بالکل پوښو د قشيرات زموږ خپل ډیټا راشي کنه بیا په مړه چا خبر ورته په دې کې وکړ دې بهره اوس په دې باندې وکړ دې دې باندې چې شوې پوي کنه نو لګ پریکټس وړ مکمل پوښو په دې سم مکمل پوښو مونږه بالکل دا ته بیا تاسو معمولی په خپل کوي کنه هغه کې به تاسو ګور ته یو شي ګوره درې برانډ ډیسټریبیوټر دا صرف په ډیټا بوت کولو کې ګوره در ازان لا دا شو کنه د ځان لا شیټ ته وسو دلته ډیټا ځان لره رجسٹر کې یو شان بنیر هغه ځان لې یو نیم بس سیسټم سیوا وړي یو نیم به یو شان غواړي بس د قسم په شیری ډیټا بوت کول دي هر شی به زموږ سری بیا به کې سیوا سد غنښته ٹھیک شو هر څه بالکل سیمپل ها اوس موږ راځو مثال په تور د پروډکټ کلکولیشن لمو مثال په تور راځو ٹھیک شو دیو پروڈکٹ کیلکولیشن لرازم دا دا شیٹ بازار والا ملا با اسی مین والی دا کما دیو وچ پدی شیٹ کیرا دا وچ پروڈکٹ کی بدل نشتا بگ خپل پروڈکٹ دا دا سرچ دا ریسرچ پکڑے سیدا مین سیدا مین راغلے کند راغلے دا مین نہ راغلے مراد سے با سیدا مین نشتا ہا ګورم مین شی یو خبره زما یاد ساتئ په هولسیل بزنس کې مین شیزونه کلکولیشن دی کله چې زموږ سره د کلکولیشن سکل برابر نو کنه نو تاسو به یو پروډکټ ته ملاویږي په 22 روپے په 22 ډالر به ته خرڅه مثال په تور او تاسو ملاویږي په 3-4 خو چې تاسو د کلکولیشن پته نه کې دي چې په دې کې هم تاوان وکړي که زه ځلته یو پروډکټ لرازمه سیمپل دلته به زه amazon.com کولاو کوم تقریباً چوبیس بتیس څنګه دا په فارمولا سره دا کوم بل بل سلیپ پرایس پرایس خو به نشته خو سیمپل زتا صدا وایم چې دا پروډکټ زما سره دلته په امازون کې تقریبا نو په 22.5 د پاسه خرڅې کې ټیک شو اوس په زه راشم دلته به ولي کما FBA FBA renew calculator څه شی وولي کما FBA renew calculator دا به تاسو سلیکټ کړئ کوسنه سنټر سره لاګین کوئ زه به وایم چې کنټینیو از اگست دغه احسن بزرا عالم سرچ امازون کې ټلاګلا او دلته می دا پیسټ کو ٹھیک شو دې ما دا ټول ډیټیل راوغه سو اوس په بدی باندې زه د کاست حساب کوم مثال په تور چې دا کاست په سم راغلی زه به سم په دلته وایم چې دا پروډکټ باندې کاست راغلی له هر سره د کاست په زو کو په انځي ز کوم کنه تاسو ګورئ دلته لای په
دغه کار شو بي او په ډالر مې بشي دا واچولو ریفرش کنا نیٹ پروفیٹ سول راغه زیرو اشاریہ ستتا اس کو دا مات مثال بطور پر اوو ملاوی گی ایک شو بیام دیر پرخت نرے دا اوو دیر پرخت ہے سیمپل دا دک کرالو او کو زوین جدا مات پاتت ملاوی گی نزسکو ما انہیں دا کنی نہیں لوس کے لڑم دا اٹ او دا باویس دا تین سمر پرخت ہے دیر پرخت نرے تاوان دے نہ بیا دم تاوان دے وجہ سرا دے دا گورا تین اشاریہ چار یو ننانوے بل دا بل فلفلمنٹ کاسٹ ہے گورے 10 پوائنٹ شو ٹھیک شو دا اسٹوریج پیس شو مثال بطور صحیح شو دا ارس جردین اوباسی نو بیام تاوان دے مثال بتاوا ٹھیک شو صحیح اس کو دی مات ملاوی کی مثال بطور پا پانچو نو بیا پا کی الاخ کا دا کاسٹ ارس سر گو رہا چی مثال بطور پولپلمنٹ دے اٹومیٹکلی اوباسی دا اٹو دا دا غا سر ٹچ کالکولیٹر دے دا ستار سیدھا سنڈر امازون سیدھا سنڈر پل کالکولیٹر دے ٹھیک شو نو پدې دې کې حساب کتابو شناغه اجل دا پروډکټ په امازون کې پروت دي اٹومیټیکلی راغیره ډایمنشن دا ارسي حساب کتاب د ځان لکړي دا دومره ځای نيسي مثال په تور دومره ویټ ته دومره پدې سرچ راځي هغه ارس هغه ځان لکړي نه چې پینځه دې ماته ملاويږي ټیک شو نو بیا گزاره کې هو دې ماته پینځو نه په برش پګو پګنی مو نه زمما ګټه کمیږي خو ته اتي کوم نو تاوان ته ځي کو دلته مونږ په یاد را خبره وکړو چې د 23 او د 8 خو ډېر ډیفرنس دی ډیر زیات ډیفرنس دی کنه لکه تقریبا 8-3-24 راځي چې درې پیری کې او بیا هم کو 8 لزه زم دا پروډکټ 8 لړ دلته په لوس کې زم دا خبره تاسو یاد ساتئ یاره ځان سره چې سو تاسو کلکولیشن نه کړي خصې دی او پروډکټ یوازې دی باندې او لکه تاسو پوهیږئ چې په دې کې ماته پروفیټ مارجن دغه پاتې کې زګه چې ګوره دا امازون پیسونه په دې کې څه کې دې شي څه پیسونه دی جنوري کې لګ ډیر په دې کې کمیږي بیا په جنوري کې به دا پیسو ډېر دلته ګوره دا اوس دا سو یاد ساتي خو یقین خو نه راځي دین سکرین شاټ والے ثبوت سره ته دا بیا لګو لګ ډېر کمی دا غي وجه دا کوټا 4 کې دوی پیس لګ ډېر سیوا امي بیا او لګ ډېر پیس سیوا صحیح شو صحیح ها بلکو او صحیح ناغرا ته وای دې باندې کلیر شو بل دوه ټاپک باندې کلیر شو لګ ډېرو بالکل کلیر شو بالکل دی بیا مختلف کلکولیٹری دی پاغي باندې تاسو ځان لا لینک را سند کا لینک خو تاسو سره دی ظالما درلی ها دا غشیټ ته مثال په تورو دا یو پروډکټ دی دا مر دی جنتا لینک کاپی کو او دلته میں پیسٹ کو دا پروڈکٹ ماته کولاو شو صحیح ده دې ټیم کې دا پروڈکٹ دی چې نشتا بل به تیرا والا ما صحیح شو دا 5-6 ملاویږي دا ملاویږي په 6 باندې دا وب کولاو کما او دلته میں پیسٹ کو بار اڑے دی سوچ کسو خرسی گی آو بار آشار نیان میں دلتا ہم تقریبا دا غشا خرسی گی بار اڑا پاس خرسی گی بار آشار نیان میں بانے خرسی گی دی رائے سنزا کاپی کوما ٹھیک شو آو زسیم پل رازم دلتا بیر نیو کلکولیٹر تا ٹھیک شو دا ما کولاو کو دلته ما پټ کو اکه پروډکټ پر حوالی اٹومیټیکلی اوس په د باندې تاسو خپل غا کاسټ ماسټ ور واچوي
صحيح ده دلتا دي بسو باندري بارا بارا باندري خرسيكي بچي اشاريه سات نو نشورو لري چي اشاريه پانچ نو لراغلي نو زبدا سمپل ده او چي اشاريه سات نو زګه جدا ده 500 نه 350 ډالر فور انویسمنت ده 1000 ډالر فور انویسمنت ده نو زبدا چي اشاريه سات نو ور پټ کما چي اشاريه سات نو خیال لري وتا نه د چي اشاريه سات نو د مونږ په دې باندې خرسو په دې باندې د اغستو پرایس ده اکتوبر پتہ لگی لک ډیرو ډیفرنس پکې لک ډیر راځي شو درل ته خبر پریډ باندې اثر کته ګورخه سومره پرې باسي 7.97 8.34 تور سي دا ګوره خبره اثر پرې باسي ښه دا یو ائټم نه دا ډیر ائټم تاسو په دې کې یو یو سین ته ګوره ګوره جنوري ټو سپتمبر ته ګوره او اکتوبر ټو دسمبر ته ګوره 7.97 او 8.34 ٹھیک شو نیټ مارجن او پروفیټ مارجن دا کې تر سي ٹھیک شو نو دا خبره تاسو یاد ساتئ چې تاسو کله یو پروډکټ اومونته دا پروډکټ پتاسو ارسه کوي چې آیا دا پروډکټ مثال په تور ټیک شو بیا ساري برابر دی ارسه برابر دی خو په دې کې زما د پروفیټ مارجن شته کنه شته ما پرون یو ویډیو کوي یو سینیئر ورکړی و هغه وی چې ما 700 ډالر لوس کړی ولې می کړی دغه والا راته دا خبره وکړه وی چې پروډکټ یو خسي دغه شوی دی هغه به دماغ کار نه کولو اغه ویډیو په ټیک ټاک کې واغه کزمر اسمره خیال یو قسم زمونږ یو مرګي اغه مسله دغه و چې مونږ په دې باندې کلکولیشن نو کړې نو مونږ 700 ډالر لوس وکړ دغه د لاس نو مین شی په دې کې دغه کلکولیشن هم دی ٹھیک شو اول رائټ ٹھیک دی ولی تر وسره نه غیار راغلی حسره ویلکم یار آی پریزنٹ talk to english sir okay only english not pashto not urdu yeah it's good now if we are can speak english is good for me and for all if we are contact to a brand distributor or other it's easy if we are understand smart english usta sir video gorom de turn bahar sir zo pasar this meeting is being recorded لکه چې مونږ دکان کې وو دکان راتلم په لار مې ان کړې وو زه په سم پوینې شوم تا ته به سبا کې خیر دا کمپیوټینګ نو صرف ډیټا پورت کولو برانډ تا اوکے اوکے هغه سان هغه به سبا کې خیر ته ټیم کې نه کنه هغه برته زه نن ستا خو د اندر لم کنه ما دی خو مل پې کوم ته زه ویل و ما به در وړو کنه نو و دې خو نو بس په پوجره وته په لندو یار وای کنه چاته بل سم اصلي په دې ټول آل ور آل هول سیل اف بی اے کنو وای شابه چې پاکی باندې شروع کو زه جتا ستا پر بهر دا تاسو کوم مختی مطلب دا دې کول کنه جی جی دا د برانډ ډیسټریبیوټر ډیټا تک مطلب پټ کول کنه برانډ ډیسټریبیوټر کانټاکټ اس دې پسې شي کی تاسو ما دا خبر وکړه چې یو شی به سمسله بنی دا خود اندغه سمستانه دا ډیسټریبیوټر نه برانډ نو دا ټول زمو ټیمپلیټ ته دا کو اغستانه کو مثال بتور او سیره پګه دا غیدل در کو فارم ان در کو پایپ کو ته ګوره چې په فارم کې د سس لیکلی اګه بو ته پټ کای نور د قشې په اصل کې مطلب پرس عربی ته کو کنه د برانډ سره کو کنه دا ډیسټریبیوشن لومبه د برانډ سره د برانډ نه مې ریګه دا اسی ګپ ته لومبه د برانډ سره خپل رابطه کوي برانډ سره هغه نه کیته بوته چې ما خپل ډیسټریبیوټر کانټاکټ راکا اتھینټک ډیسټریبیوټر خپل راکا ما چې تا کم ډیسټریبیوټر بیا چې تاسو ډیسټریبیوټر دا کوي دا خو زما ته کوم راړولې دا زما سره ډیر ټول اتھینټک دی مثال په تور خلکو سره کار کړي بیا چې کم تاسو ډیسټریبیوټر تاسو سره رابطه کیلا تاسو سره رابطه کوي بیا به د برانډ نه تاسو کوي چې آیا دا ډیسټریبیوټر تاسو دی یا نه دی
تاسو بس 100 پیس ته الله غي شو ورکيږي چاته بدسي پیسې نه لګي دا غي پورې چې 100 پورې برانډ دا وایي نه چې یس اټس مای ډیسټریبیوټر اوکي صحیح اوکي انډرستاند ها نور څه دی وایي تاسو الله شې شي خو اخګرو یو ټاپک خو اخګه زنه سوار نه جیوائے بس واجب په سامان دي کې ټول خدي یار زر ته هم چې تاسو ته په کم شي کې کمزوري کم چې زمونږ د خدادني سپنټان درته سره خو ار ټیم راخلې شم خالد سیب دی حسن سیب دی دا خو زمما زموږ سمسنه تاسو چې کم زمونږ د ځاړه کا ثانیه چې تاسو ټوپک کې تاسو نه خلې اگر تاسو زر تا کلیر کوم نه پاګه کې تاسو پیدا را تاسو لپاره ناسیم چې په کم شي باندې کم کا ثانیه پوي دی جی جی ما وی مې راته چې ما کمنټس کړی و تا ویډیو کوله کنه یوټیوب کې ما دا ته مې غبل غره ته وه ها ګوګل میپ څنګه دا وی یو بل طریقه ده اسانه طریقه ده نو یار ګوګل میپ سیمپل ګورم زرا لم ګوګل میپ ته ګوګل میپ د څه شی چې په دې کې تاسو پټ کوی دا هغه غا ډاټا به تاسو درو چې دلته تاسو ولیکلو ګوګل میپ ٹھیک شو ګوګل میپ تا ولیکو سوري نه ټیسلو یې نشه رسپرینګ ونه رسره وای وست مثال په تور یو ډیسټریبیوټر ګورې یو ګورې د سم مطابق ډیسټریبیوټر ګورې کنه وس دا مونږ کتو دا پیګا مونږ کتو دا ګلیډ برند ډیسټریبیوټر ان یو اس نه دې مونږ ټول ډیسټریبیوټر نو واسي دا ګلیډ برند دې ډیسټریبیوټرانو سره پروت دی ٹھیک شو په دې ځای کې را سیمپل پلانډو ټول ار سره واغستو چې دې کسانو سره دا پروت دی ٹھیک شو وس بل څه راته واځه په کله سرچ کم پټ سپلای کې څه ګورې پټ سپلای ډیسټریبیوټر ان یو اس اپ کې ګورې تاسو شی به ګوري په دې ځای کې پر سرچ بار کې ورکوا دا غټول ریزلټ پتا لري لکه زو ام پټ سپلای ډیسټریبیوټر نیر ټیکساس یا تاسو شی ولتا سر کې نیر یونایټیډ سٹیټ یا ان یو اس اے ٹھیک شو ان یو اس اے دلته بتا استا سپیس پګینشتا دای نه یو دا ټول د کم دی لیما پټ سپلای خیال دی وتا ټیک راځه پسې بیا دا ټول تاسو ته د دغه مطابق راوغست تاسو په یو یو پلو روان یې کنه په خپل سوچ په یو شی ته ګوري کنه یو شی به سرچ کړه دا ګوګل می پتا ته په اسانتیا راړي بیا تاسو ته ما یو خبره کړې و درته ز بیا واځي حکومت دا خبر تاسو یاد ساتئ کله چې تاسو اتنټیک سپلایر اتنټیک ډیسټریبیوټر ګورئ نه هغه یو سو نه هېدی دغه نه خو سره یو ټیک ته دغه نه هېنی نه بیا را برند نه راغه معلومات کو چې دا نه خو سره وی دا صحیح ټیک شو کوم مثال په تور دا نه هو سره نه وی تاسو بیا دا برند معلومات کوي چې آیا دا تاسو ډیسټریبیوټر دی او کنه دی ٹھیک شو لګدا و زما سره لی ډیسټریبیوټر دی اتنټیک ته مثال په تور زب سیمپل لدا نوم ته کم دی دا کاپی کم ډاٹ کام وغیرہ نه صرف دا نومه الګه څوک به کوته شو یاره دا ما دلته پیسټ کو هم اوکے کو دا خبره تاسو یاد ساتئ کم چې اتنټیک ډیسټریبیوټر ان دا هغه وړم به خبر دی چې دا هغه سره به کم تصویري هغه به هغه 360 دا سره یو دا تصویر پر د سره لازم دی یو غټه خبره غټ په احسان به یو دی بل د به تاسو رائټینګ ریویو ته ګوره دا د ظاهري مثال به تور په دې کې صوبه ان تاسو ارتر ته د هیڅ په دې روډ باندې ځان لزمه ته کوم پاکستان ته په راته کوم ځای پورې د دوی دغه ور کړی هغه ځای پورې په دې باندې ته تلی شي زبې دا کلیک کوه مخ ته بيځه د دې ټول ډیټا را دي ځان ته کته شي مثال په تور زو واپس زمو سو کوم ځای کې را ډیسټریبیوټر دی دا ځای لري
تیشو در د 360 شو د دین علاوه به تاسو را د سګورای د دبر دی زین تاسو دا ګوګل ریویو او دا ګورای دا تاسو کولا اوکای په دې کې ښکارا پته لګی تاسو لیکلی ٹھیک شو د دې تاسو لیکلی ډوډ ورک کړي بیډي ورک کړي دا دام د دې او پیسال په تور پہچان دی نو چې دا ر د برابرۍ مثال په تور بیا پد تاسو شک مکوي حکومت دې تاسو ډاوټ راغی نو بیا تاسو ر برند معلومات کوي چې آیا دا ډیسټریبیوټر دا هول سیلر تاسو دې کنه تاسو سرکار کې کنه کوي پہلا خبر خدا دا تاسو ر برند سره کانټیکټ پلو کو رائټ چې تاسو د برند سره کانټیکټ وکو او برند تاسو لا ریپلین در کولا لې ریپلین در کړه خو بیا تاسو سرکار کول نه وړم نو بیا به تا هغه ته وای چې مال تخپل ډیسټریبیوټر راکا تاسو بده سوای اکثری دا دا هغه اجه سره مې دا راغله ورکه تاسو ورته دی او دې کو دا بل نه دا ما کاپی کو او زل ترا لما سیمپل مې دلته پیسټ کو www.com نه ها صرف دا نوم صحیح ٹھیک شو دې تر ایک صبر کو جنرالي یو هول سیل دا مارو چت کرا هول سیل ڈیٹا چاہتے مګر دا غیر ډالر ډایرک نزي ها یو دا طریقہ شو بل طریقہ دا را چې تاسو سیمپل دلتا ولیکئ هو از ها دا تاسو لیکو د دې بدا ټول ڈومین تکمی ڈومین ہاں ڈومین ٹول ہی دا بتا سو کاپی کا ہے صحیح شو او دے کے بائی پیسٹ کا ہے پیسٹ کو دل تا بتا سو ٹول ڈیٹا دیرا لی دا گو ڈیڑی تکم دے پا دے کتا سو پتر ڈومین حالا کا خلی مین شید دارے چیو ڈیسٹریبیوٹر نوے ہو دی پا 2011 کے ریجسٹر شوے رہے ٹک شو 2011 کے چی کم نوے ہو مثال پتا ورو پاغه باندې بام تاسو بیا مخیتا معلومات کوچ دا اتنټیک ته کنړې د دسمبر وغښو 2011 نه 2022 تقریبا اېرې دغه نخه پوره ټایم ده وښو 24 سال شو صحیح ده سکرین شیر درته کنه او پدې کې برد دې خو ټول ډیټا یې مثال به تور ټیک شو اوس دابل زرو چې تومر غلطا یو پکې دې زمانه اوس زه نه وته چا کم یو ده زمانه چې مرحیا له هغه دغه ریحه ایڈوانس ڈسٹریبیوٹر دے زمارا اندازے مطابق آدھے سے ڈسٹریبیوٹر دی زاری مانو چھے یہ لہو بڑا زمار پاوے دارے اجے پٹیل ٹھیک شو اوز دد زیل دے زر آشاما دد پا زیبان باندے غڑ غٹ لی کے جری دد سیمپل مارا ڈیٹا رہو چھتا کڑیا دے زینا میرا اوچھے تکڑا گوگل میں کولاو کو پا دے کے میں پیسٹ کلا دا میں ہوا دا دا پا دے باندے غڑ غڑ باکے دا غڑ بورڈ دا دا پا لوکیشن غڑ بورڈ دا دے دا غڑ نیٹ سلو لے دیر زیاد دا زینی رو جاتی نکن دا ٹول سی دا را دا زیشو دا دا واقعی رہے انہیں اجے پٹیل
در د نمبر در بل سے دا ٹو لیر د ان فورا سی شو د دې زنه تاسو ته پته لګی چې دا 2010 کې شوی دا اتنټیک دی ٹھیک شو د سره خطا سو پټستر کې کار کولای شه دی خو چې شوی ری بار بار چې شوی ری ٹھیک شو ذهن هو کار کو کو س ڈاؤٹ سٹا نہ بس ہو جی دا مخکې یو طریقه دا چې تاسو تاسو سر په کلاس کې کړي وو کړي خیال کړي هغه هولسیل سنټرل کې وو که څه زمانه وسه هغه دا هولسیل سنټر د کوم دی کنه ویریفایډ هغه الریډي هولسیل سنټر دی کی سی کوي چرته ته نشته پکې دلته به سیمپل لیکم هولسیل سنټر آئے کے خٹول پہ یو زیدی اغزہ کے ہوئی تاتا سارو گھر سے تب کی ضرورت نہیں سڑی رشید پکے آرے نا دا سی منچ با کم دغا وقت ہو کنا کم ڈسٹریبیوٹر یا دغا چھو منگا انم با بکھال دیکھے پیش پو کنا نو هغه خو ته زر ته اسانه طریقه خیم دا هغه نه تر اسانه طریقه دا ویریفایډ دی یا هغه خو ویریفایډ خو اگر ته زو سیمپل طریقه هما لکه اوس مثال به تر سره یو برند دی زب یو برند دی څنګه راواله ما ٹھیک شو دی ار یو برندی دی څنګه سیمپل برند د دې برند ویریفایډ ډیسټریبیوټر یا اپروډ ډیسټریبیوټر بدلته ولي کی پلان کې برند اپروډ ډیسټریبیوټر هغه به تر دلته راواله ٹھیک شو تاسو سره لیکه بدل راوالی خو په دې کې خټول په یو ځای پراتی هغه درته کم یادو مثال به تور دا ټول چانشیر دنیا شی په ګرته پراتی پر اثر ته کم یادو ولو خو ځ دینه علاوه چې تا تر یو ډیسټریبیوټر دا سنټرل ته وباسا تا تر یو ډیسټریبیوټر مثال به تور ضرورت راغنه بیا به تاسو چل کئ هغه بیا تاسو څنګه ریزرت دغه خبر کومه زه هند کار کئ مثال به تور دا خو شوزا د ته اوس د کلی چې دا ویریفای دی دلته ټول ته لیکل دا ویریفای دی دا ویریفای دی دا ویریفای دی حکومت دین علاوه ته د سیو ډیسټریبیوټر پیدا کو چې اغه ته ضرورت راغی او پدې کې نه بیا به تاسو چل کئ پدې کې هم اغه صرف ویریفای را لی چې د دوی سره ویریفای چې د فور سیل سنټرل والا سره ویریفای مثال به تور زه هند کار کئ دا چې د دوی سره ویریفای نو هغه الته دلته ټول پرادر دنیا شری دام او دام ډیر شری په دې کې دا تخکار لیکلی چې دا ویریفای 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 ٹھیک شو دا زوینر تام خو دې په کم ځای کار کوي مثال په تور هغه تام خو ار سره تخی بیا ٹھیک شو ردی بیا ویزیت ویب سایټ او دا ار سره علی صحیح ده اوس پرې مخ کو راځو کې سارو یو ډیسټریبیوټر کاتو یو پروډکټ دی ولک په کار شو د کوریانا سین هو کار کوي د کوریا نه ولا اغا سورس کو د کوریا را کس سره خبر وکړه لا به پدې کې د کوریا کس یې لانا سوري نو ردی سره بیا تی چل کای نو راغه هم د کتو دقه طریقې دی بیا په یو ډومین کې خو به دا رجستر شوی کنه ټیم ته به ګوره دا اغیر مین خبردار چې اغیر رائټینګ او ریویو تاسو ګوره څومره یو ریویو به وسړي ځان لره غی مثال په تور ٹھیک شو دومره به سره چا کار کړي اغه به په کمنټس خبر کړي کلیر شو را خبره طریقہ آل ڈپارٹمنٹ لرا لوں صحیح شو دیکھے بہ منگ یو برینڈ ہو گورو مثال بتا رہا دام دا نو ویزم برینڈ ہے دام ان کو لاؤ کو ٹھیک شو ددہ بہو یو ڈسٹریبیوٹر اس نہیں کہنا بس ڈسٹریبیوٹر منگ پتی بانج رہا باسو لا بس سمپل بل کارو کما دے ڈسٹریبیوٹر دے دے رہا دگا بزر اچت کما او دل تک کم لگا یاد ہے دې کې به څه شو پرې کې سائن کیږي پروډکټ دی لو او پروډکټ دی واجا کټګری امازون په دې کې سرچ بار ماته نه ښکاری دا به کم ځای کې تاسو ورکو
دي خو صرف اغه ډیټا را اخو ته سر ور کړو سرچ بار کې ور کړو کوم څه ذهن تا پوینټ را غنو سر سر په ګوګل کې لیکلی وو دا رانوز یير دی ما هول سیل سنټرل کې زما خیال څه چل کړه او هول سیل سنټرل ته کم دی کنه پر دا سر پر چې کم دی سرچ بار کې خدای غلی هو اتنټیک ډیسټریبیوټر دی مثال وته او سپلایر سن نور هو کومه ځنه کاری کټګری پتا ست کاری ای بی ای سپلایر دی نور خو په دې کې مثال وته ما ته سرچ بار نه کاری بلو دا قیو دی نو دا خو صرف تا ته فلټر لگے ته ځانته دا خو سیلر او دا صرف د غره تر اوچت کې دلته دا خو پدې کې تا فلټر لگے دا پدې کې فلټری دي پدې کې خپل تیار ضروري ما ته نور پته نشته ر دي سنټرل تیمه سره پته ر پدې کې سرچینګ مان ډای کړي پدې کې صرف پوری پي تیار پاتې دي د دې ځای ته پته کې تیار دي اوس ما پدې کې د پروډکټ سرچینګ کړي پروډکټ پکې سرچ کیږي خو ما بغیر دغه سرچینګ نه راکړي د ډیسټریبیوټر سره نه به معلوماتو کم د سمي سره پاکستان پدې کې خورو را خپل ویریفای دی ټوله ٹھیک شو دا به کې الریډی ویریفای ٹھیک شو دا به بهر کړه څنګه دا چې غوتا تام تکړه دا هول سنټرل تا ما کړو نو پدې کې مرته ویریفای کړو ټول ویریفای ویریفای پیج نه دا ټول ویریفای دی الریډی پدې کې دا پروډکټ سرچ بار دی تاسو خیره غو ویډیو وګورئ کنه تاریخ خرشوی رے دان رے خرشوی داغی کا ٹولا ڈیٹا دے رہا جی صحیح شو او دغه بام خیر دی بیا وګورو سم اصل نشته ریکټ نور پکې څه پاتې شو الکا او بهر څه بل خبره ما کوله جی دا سیلر سنټر چې کوم دی کنه بده باندې بیا رچته یو دغه بیا خلو ها او بده باندې یو کلاس اصل وړي صحیح ده وابا خلوبي آل ڈپارٹمنٹ میرے پیسے چل گئے سرچ ہو بیبی ڈاو دے گا نا بیبی لوشن ہو بیبی لوشن پہ کسی کو ادارے لگا دے ہو دے یہ پروڈکٹ تا سلگو ہو رہا ہے ریچ موشلائزر ویٹی سمرڈے اپروڈے آپ گوگل بابا کی دے ہو ماں تک کاری گا نا کسو بدلن پہ کشتا
دا هندواش دا هندواش را دوست بل بابا کوم وګورو بل څه شی وګورو لازم نه صرف دا پرایس ولر درا چی کوچ سمرا دا بکشته ما کته کنه باقی خیر خیر یاته ته منندا نیټه سړیا دا هوب کی کنه ته هوب کی چرته مخته ولې دا has stopped. This meeting is being recorded. Huh. Not there yet, Storia. Shin Sarwala day. A dig is equation Sarwala. There you go. But a body wash with the degree gun and the leak. بیبی څه شی ده کړی راتینو او دا ری هډ ټو یوز او خا ده هډ ټو یوز هډ ټو ټوی سر نو اخ پو پوری دا کولاو شو او دا راغش دې باندې به دا غډېر خپويږي در دې پروډکټ دي اسنو بالکل بالکل سیل پرایس سره دلتا د درې ودې تقریبا 13.96 د یو سورا دي دا 4-35 سورے کاسٹ سارا دو اشاریہ سشی ہو دو اشاریہ 75 کا نا روپیز او دلته به دا څه شی راغلی وو دې له پتین کې زره وسه پتین کړه زره ورکه 75 ضرب 3 8.25 دې کتلو لکه د مارو د درې په دغې په مدون کې کنه نو چې دې د ظالم زوی د کم ځای سره ډیل کې چې دې د خپل نه ډاری کا خلی زه خدای ریان کړم چې دې رقم دې نه شي اخلي په هر اډیشن کې دا څه یو سوال کوم مای کنه د برانډ پروډکټ ریټ په یو وی او د ډیسټریبیوټر پروډکټ ریټ په بلی کنه برانڈ خو مثال په تور برانڈ دی کنه یو کیسه نه مینیفیکچر بده زو هم دا خو ځان لري ریټي بیا به ورپسې ډیسټریبیوټر ریټ دی او کنه زګه خړم به موږ برانڈ لبندو بیا ډیسټریبیوټر ریټ دی بیا به سیر ډیسټریبیوټر دروست خو له سیلر دی بیا ریټیلر دی صحیح لکه ته خو له سیلر دی دکاندارانو لور کې
نه دکاندار خو ماستا پرېډ باندې بیا نه راکې ٹھیک خو واه صحیح ٹھیک شو بالکل کلیئر یار دې ځای پورې بالکل کلیئر ها حسن ته سبق خیر بلکټ د وخت کې نه هغه تک پاتې شو یا خبر ته زه ان شاء الله تعالی چې بس راو ولا ٹھیک شو اوکے اوکے ان شاء الله نن مونگا کم ټاپیکو کو نو تیسنګا برانډ ډیسټریبیوټر یا هول سیلر ډیټا بوټ کول شو دغه شو بیا کلکولیشن شو لګ ډیرو صحیح دا او ورپسې بیا دی اور دی والے پس اخر سی اف بی والے خو به ګران خرسی ټول 394 رټ یو شان رټ لګول رامیانو اس په دې کې په پرېټینګ باندې 225 دی دا به اغاز خپل هول سیلرانی دا اغاز دی امریکا والا کی دی شي مال ته بل وجه دا کنه بل ته کی چې عام دکان کې ته او شی علی خپل پسې ګرځي نو ډېر ارزان پرې غوزي تاسو هم یو 1 ډالر ته یو کستلې وو نو آ کې یو شی سره کالکولیټر ډار کې سکین کا بارکوډ دې سکین کنو په امازون کې 14 ډالر وو او دلته بسو هل تاغه سره په 1 ډالر پر رنګ کې پروت نو هغه وی کو په دې رنګ کې زه دا ټول پروډکټ زواله ما نو اوم لکه وس په 500 ډالر بزو دا کومه انویسټ کومه ما له وسم 5000 لکه غټي بالکل نو کې دې چې دا سیستم دې کړی دا چې 13.6 مې دا ټول یو ریټ ور کړی دی دا بالکل برینڈ بگی نشتا چڑھتا وہ پکے گا نو پکے نبے ڈیس کی نو پکے گا نا سوال بس کلاس پہ ختم کرو رہا اور ان شاء اللہ تعالیٰ گھنٹہ تقریباً پورا شو دکو نا کلاس دا پارا ډیر شیر ہے ٹھیک شو اجازت مال رہا کہ اس دا اللہ پامن گپ پہ کیا ملے گی مزہ مکی ٹھیک شو السلام علیکم جی جی مامی دا سیلر سینٹر اکاؤنٹ جوڑا ہاں ہاں دے مانی میو کلاس بھی ارینج کو کنا نو اکاؤنٹ جوڑل تے زمو ضرورت پاتے نہ شو نخشی از دا کول هو خدی کنه ته ال ال سی او سړی کی کنه سجاد سی هول سیل بزنس کې دغه طرف ته ذهن م بوزه وای ولی ټمپلیټ ته بری کې زموږ ضرورت را نه غي اج رډي اغوي کی اور دی اج رډي په دا کې ټمپلیټ په تکل مونږه پوټینګ کو کنه مثال په تور اډرس مونږ ور په ټمپلیټ زموږه چینج شو ډراپ شپینګ کې ټمپلیټ او خیال ساتل واړی پای کې مونږ ټمپلیټ چینج کو را چینج کو په هول سیل اف بی اے کې په هول سیل ماډل کې د کمی د اف بی اے ماډل کې په دې کې ټمپلیټ آرټو چینج شي مثال په تور د اډرس سره او زموږه اکاونټ د ال ال سی په بیس راریږي بیا موږ تاسو وای چې اکاونټ نو مال دی او کس اکاونټ راکې ابر ته په پریکټیکلی جوړ کا خبر ضرورت نہ راضی دگی کی سوتا منا پکار ٹھیک شو وس دې ډراپ شپ هم کو نه پای وخت کې په ټمپلیټ چینج کول سر موږ نو پوکړي او تاسو ته مې بده کې دا لازم دي او په خول سیل ماډل کې دغه نه راځي ٹھیک شو نو بس دا ډیر اسان صرف پدې کې موږ ته ویلنګ پروډکټ پکار دی ویلنګ پروډکټ چې پروفیټ مارجن پکې هم لګ ډیر یو سیل هم برابرې بس دغه یو پروډکټ موږ ته ملو شو یو پروډکټ زموږ لپاره بیا ډیر شي اورې خپل هول سیل د کمپیوټر سنټر چی کنه
دي دنا شيبمنت اغا دا قسم سي هو بكي اغا کسی خو الریڈی بت پودا کے پٹ کے کنا مثال بتور کو تو ڈیٹا اخلی وچ ز پرپ سینٹر تلے گم لکو ستا پو کوم پے خبر باندے تل تو گورا دا دری دی تری پیک تے ٹھیک شو دا تا پرپ سینٹر والا تری پیک کراخ کڑے دے دا ڈیٹا تا پیو سے واغستا دا تا پرپ سینٹر تو لے گل تو پرپ سینٹر وال تو تی مالا دو تین پیک جوڑ کا مالا ر چھ پیک جوڑ کا ٹھیک شو پدی کہ تو مختلف پیکو نہ وقت سی کو دا اس دا سکس پیک تی دینی دا پرپ سینٹر والا اس کو سنگل ڈیٹا ہی نہ سمجھتے نہیں تو ڈاری کام لے گلے چھ ڈسٹریبیوٹر خول سیلر نے واغستا وہ دے لے گلا غا پلا مغا لیبلز رکھے ہو کچھ ریت مثال بتور وا جمال تین پیک جوڑ کا مالا چھ پیک جوڑ کا مالا دس نو دا بت بیا لازم لے گے پرپ سینٹر تا ٹھیک شو نو اگے کہ ومنگا اگے ایڈریس وس ڈسٹریبیوٹر دے منگا اگے ایڈریس پر کو سمنگا کم انٹری تی ہوا اگا پرپ سینٹر تر ار ال ٹھیک ہو دا پرپ سینٹر والا تی کم کارو دا منگا والا کچھ آیا مال پدس طریقہ کار پکار دے ا بتا لا پاک طریقہ کار کی پیکنگ تی تسنگ وے مال شپک تک بن کا مال درے درے بن کا مال دو دو بن کا پاک طریقہ بدل اگا کارو کی لگا وس دا یو پروڈکٹ ہے او دا ہم پروڈکٹ ہے مثال پتور نو مرس بئی وی ہو کو یو سڑی دا سنگل ریٹ ہے او دل تدا غلطی وشی دا دا سنگل ریٹ پدر ادری لاڈ شین ردی وجہ نہ بدرا ڈیٹا جان لا رغی دی کارٹون ادی حساب کتاب تے بخ پورا سوچ کے چت سنگ ڈیٹا رغی پاگے طریقہ بہ رغی ذہن دے کار کی و زدا پرائس بہ کم کرا ٹھیک شو ہم یو شن پروڈکٹ کی وزن یہ وی ردی دوڑ پ وزن کس پر اخین ردی دوڑو با پر ریٹ کیا م پ ارس کی پر اخی مثال پتور ٹھیک تا بہار دیوی کنا چمون سیدا سنٹر مے مکمل پوشو لک جدا صحیح ہے انشاءاللہ تعالی جی پاگے کی جو پاگے والے بدی کلاس کا سوال کلاس نہ بشورو کچھ مثال بتور ہیلتھ شے دے پدی کے پدی کے ہیلتھ شے دے دغر کم دے ہاں دا سٹینڈ شروع کچھ کم کم دے گا نا یو باندې کار کو انشاءاللہ تعالی جو پے وانی بیا کو ہے یو شی باندې بچی بل مطابق کتری ہے مثال بتاورو نہ بالکل نہیں تو کہ دی غلطی چرتے دی شون تے ضرورت نشہ زمون گن زمون کم شی سر ضرورت اکی بکو نور پکو کو پٹول ہو چھ کم شی کی زمون ضرورت پے کے بکار لرو زمون گٹول کار پے کے لے سینٹر کی صرف من خپل شی گورو چھ مثال بتاور سمر بیلنس ہا آرڈر شو کوانٹیٹی مثال بتاور کمی کی لو سٹاک او دغه شی زون غتا د بغیر میل لاج نور پکے سدشت ٹھیک تا صحیح سر خلق ما شاء الله نو وخت پر ټول ناس خنو بس پزو د شنه کم کر مزو دا کپ کیو لګین سړی دا یو بل نه لګدا غو کنا ما درا کې وسی جاي ته سجاد سبا مودي شي ٹھیک ته ځان نو ته سبا وګ خپل الله پامان مهربان